فهيم ملګرو څنګه تاسو پته دا یو ځل بیا د طارق انصاف زموږ د سینیر د طرف نه د قیادت نه آرډر دی چې د طارق انصاف موږ په هر ډیسټریکټ کې د جلسو اعلان کوو جلسې بکو کامیاب جلسې موږ خپل پاور بیا شو کوو دې په سلسله کې زموږ سره د صوبۍ فائنډر چینج کې په 5 بجې به زموږ یو عظیم شان جلسې دی له به ان شاء الله موږ د باجوړ نه د ریلی په شکل کې د قافله په شکل کې ځو او ټول زما د باجوړ د پی ټی ایچ سمم ټایګر دی هغه ته مې ریکوست دی چې ټول پکې شرکت وکړي په 5 اگست تکمه جلسه چې د پسوابګي دا به کامیاب وو دا به ته خیو چې د پی ټی آی ورکر دا نه په جیرینو دی نه په پایارو دی دا د یو قسمه دباو نه دانی ریږي دا د عمران خان ټایګر دی او چې تر څو مونږ ته عمران خان د جیل نه را بهر شوی نه ان شاء الله مونږ به دا جلسه ورکو دا یې پایاري په مونږ باندې کیږي دا جیرینو مونږ برداشت کوو مونږه د یری والا نیو دا به ته خیو ان شاء الله نو دا جلسه به کامیاب وو دا پی ٹی آئی زموږ سمه د باجوړ قیادت دی دا ټول د انصاف هاو شانري دراشي د دې ځای نه به د قافلې په شکل کې ځو ټایم به 9 بجې او هلته به شرکت کوو دا به ته خیو چې د باجوړ دا ورکړ دی ورکر دا د عمران خان ورکړ دی دا په یو قسمه دباو کې ناراضي نو ان شاء الله ټول مګری راشي شرکت به کې وکي مونږ به ځو هلته او هلته به جلسه دا به کامیاب وو هلته چې زموږ په ثوابه کې سمه ملګري دي زموږ سمه فین فالور دي هغه ته ریکوست چې مونږ د روان یو دا جلسه دا کامیاب کړي دا به کامیاب وو ان شاء الله شکریہ.